چیوی صادق پس ہلا نسی انگار تا اغا چیس تکلیف وی پا دنیا رسو خوار تا اغا دا انا الحقا لکما دی ورکلا دا منصور پا خلکی دا انا الحقا لکما دی ورکلا دا منصور پا خلکی بیاد دخپل لاسو خیجو دار تا اغا بیاد دخپلا لاسو خیجو دار تا اغا ماچی اوچالا زلور کرے دا وصال پتما ماچی اوچالا پتما تا د میراج پپانو بلو دیدار تا اغا تا د میراج پپانو بلو دیدار تا اغا یوسف حسین دے چیو اصیل ولی تاو سپارو تجار تا اغا چیو اصیل ولی تاو سپارو تجار تا اغا چی دشپی ورزی پی نوی یا اثر سا دلندو پا ما حمسا او فسحر سا چی بلل پاک حضرتا پسیف اللہ دے دا خالد پا کسرا سا او پا کسر سا پروانا چی دو حضرت پس پین جمال وی دا اغا دا بل خوب رو یا پا بشر سا گرنا گر چپی وخیخ پل مستی کی دا کشتے پڑو بیدو دا سمندر سا گرنا گر چپی وخیخ پل مستی کی دا کشتے پڑو بیدو دا سمندر سا سبکڑی دا عبداللہ دا وینا قدر چی ورکڑی نوی ربا چاہتا نظر سا اول دی بن کو بیا دی ربا کو بادشاہ دا مصر اول دی بن کو بیا دی ربا کو بادشاہ دا مصر بیا دی شفا دسترگو گرزو پلار تا اغا بیادی شفا دسترگو گرزو پلار تا اغا دا عبداللہ رو توا یا عباد سبا دا عبداللہ رو توا یا عباد سبا چستا سخ وخ ندینو نا درزی نوحار تا اغا چی
ستاسو خوښ نه دی نو نه درځي نوښار تاغه. ګرانو مینوالو دا ښکلي او مزیدار نعتونه 5 نمبر والیم په اواز د نعتخوان وقار احمد په حذیفه اسلامی سټوډیو بخشالي کې ریکارډ شو. د سټوډیو د رابطې نمبر دی 0302 83 36 727.